خا ګرانو ګرانو مینوالو یو خبر زما یې رښوا د ریسټورانت کې مثال کې کوین کې څوکاس دزی داس دل تراغه او هغه نه یا چا بډو والا یو سر لکه پیسو سم مسله دل ته خودی خاص دونه صدقه نه خو بیا هم دل د ریسټورانت کې روټي پر خوړې شي ګرانو مینوالو د ټیم کې موږ یو په بوکیت بنتان کې یو پاکستاني ریسټورانت دی فرډایس نومې دی دلته عموما عام خلک روټي ز پخپل بدري سلو پیری راغله مروټي ډیر زیاته ګران نه بل د ځای داسې دی چې روټه ګرځدل ته زموږ سره یو مارګری دی په دې ریسټورانت کې دی یا به مالک یا به کار کې خو اوسو معلومات نه تکو نومې دی علي علي بھائی دراته وایا چې کاروبار د مخ کې څنګه وسنګ دی مخ کې خو د کووډ نه پهل اول سکوم دی ډیر خو اوس کې کووډ نه بعد لغون د سلو شوی دی فورنر کم دی کنه او مو د کوم ایریا د بوکی منتنګ دل د ټول فورنر باندې کار چلیږي داراتو وای علی بھائی چې استا تنخوا دا کو ته د ریسټورانت کې مالک کې ساي نه سر په تنخوا کار کوم سو تنخوا دا تنخوا د ونیم زرا او ماشاءالله ماشاءالله د ونیم زرا په لکه په کاونټر باندې لکه پیسې ټول دا بل نو ملي لګم دا کاونټر ټول ارس کوم او پاکستان کې کم ځای پاکستان کې د هنګو هنګو ګرانو مینوالو هنګو کوات تاسو وای وای د بونیر او د سوات او د پیښور او د دې خلک تدار ځای خلک شته خا بل تپوس نه دا کولی بهي کوم مثال کې ان کیس یو قص داسي چې د بوکیت بنتنګ ته دی راغې او هغه لکه ارزان روټي خوریندل ته لټول نه ارزان روټي په سو باندې هغه مړیږي چې سیمپل ساده روټي سیمپل ساده روټي خو تقریبا اتو رنگونه شروع کیږي لکه دوه روټي یو سلن سکوم دی اته رنگې کوم ورکو او دلته شومله شو د پوی چا شو د ملاوی ا ملاویږي چې په دوه رنگې دی شومله په پنځه رنگې دی شومله په پنځه رنگې باندې دا ټیک تا او دا راته وایا چې زمونږ د ګرانو مینوال ته په دې ټیم کې تاب زمونږ ګران کتون کې ګوري د پاکستان د مختلف ملکونو نه هغه تر مسافرای د ملیشا په باره کې سم مخه میسج ورکول غواړي یره مسافری خو ما خو نور ملکونو خلکو سم ملوي کم کنه خو ملیشا د مسافری د ساده لکه نور مسافری په نسبت اسانه دي لکه ازادي په کېشته د څه مشکلات په کې خاص نشته او لکه درو د کورونو کرایانه شوې خوراکونو شو جامه پیزاده به ارزان دي ګران ډیر ارزان دي دلته نور په ملکونو حساب سره ډیر ارزان دي اوسم او ستا خپل وخت سونه شو ډیر شو لکه ما ډیر لس کله کیږي تقریبا څه پاسا واده مادر کړه واده ملک مکړه دي نو اراده دې کړه اتلو اراده زه خو اوس راغلم دا 24 تاریخ به راغلم ها ها ماشاءالله ماشاء ګرانو کتون کو دا زمونږ ورور دی علي بھائی دی د تنخواه تقریبا دوه دوه نیم زره تنخواه ده نو ملیشا ډیر ښکلی عمل ته او ډیر خوږې خبرې دي زمونږ سره وکړي ښه ګرانو مینوالو یو خبر زما یره شوه دې ریسټورانت کې مثال کې کوین کې څوکاس دزی داس دلته راغې او هغه نه یا چا بډو والا یو سر لکه پیسو سم مسله دلته خودی خاص دونه صدقه نه خو بیا هم دل دې ریسټورانت کې روټي پر خوړې شي دغه سم مسله نشته دی مالک سره مونږ خبرو وکړه هغوی وی چې صدقه نشته دی کنه اندر آ جاؤ جاؤ بھائی اندر جاؤ جانا ہے اندر اچھا ادھر ہمارے ساتھ ایک بھائی ہے اردو بولنے والے ہیں اس سے بھی تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں بھائی تھوڑا آ گیا ہو اچھا کیا نام ہے آپ کا محمد سرفراز ماشاء اللہ محمد سرفراز بھائی کتنا ٹائم ہو گیا ملیشیا میں ملیشیا میں 8 سال ہو گئے تو آپ ریسٹورنٹ میں ادھر کام کرتے ہو یا مالک ہو یا کیا نہیں کام کرتے ہیں سیلری کتنی ہے ماشاء اللہ اچھی ہے سیلری تو ملیشیا کے بارے میں ہمارے جو دیکھنے والے اس کو آپ کیا میسیج دو گے مسافری میں یا ملیشیا کے بارے میں کسی اچھا سا میسیج ملیشیا کے بارے میں یہی کہیں گے کہ ملیشیا بہت اچھی کنٹری ہے بہت خوبصورت کنٹری ہے آپ یہاں کا وزٹ کریں انشاءاللہ آپ کو اچھا لگے گا یہاں پہ اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ویزا سی ہوگا یا وزٹ سی ہوگا تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے نہیں اگر آپ نے یہاں پہ گھومنے آنا ہے تو پھر آپ کو وزٹ ویزا صحیح ہے اگر آپ نے کام کے سلسلے میں آنا ہے جاب کے سلسلے میں آنا ہے تو پھر آپ کو پرمٹ لینا پڑے گا وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا بہت بہت مہربانی او ډیره مهرباني زمونږ دا ویډیو وګوره د خپل مرګرو سره شیر کړئ کوم دې ویډیو کې زمونږ نه سغلتی شوی یا څه خبره غلطه شوی دا غوږ معذرت غواړو او زمونږ دا چینل چې کوم دې یوټیوب چینل دار سره سبسکرایب کړئ او ډیره مننه مال راکې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمونږ بل مرګره دې هغه سره اوسو خبرې وکي دا بیا موږ پخاج کړه هالو جی السلام علیکم ګوره که څوک د پاکستان نه فار ایگزامپل لازی دلته کې کنه کوالالمپور ته راشي اچرته کې مقصد خامخا ویزیټ لپاره کنه او نو دا په بوکی بنتان کې پیراډایز ریسټورانټ او درې پوه شي ټول پاکستانی فوډ پکې ملایږي او درې دا اوریجن تقریبا دوه درې قسمه او سالارونه هم ښه بهتر سه سویټ او هر څه پوه شي نو دلته کې راتلی شي دلته کې خپل لنچ ډینر کولای شي صحیح شو مهرباني السلام علیکم